Adırgan, Azamgan, Şahuzergan, da bă, tu-l mălgâri ce sumă tari gând sabdi, da, da, gând de tu-l șocur guzare, mă ce de program de răgăli, da, Pakistan tari gând sab, pa avală bătă zi, o dvătri să vă khăbări, cum zi-a tem da lama, da, Pakistan tari gând sab, da, mânșur la de, ce zămâng pă, card bani mangle ke liye ji ya kana bodo ya kana stain ji allah stai ibadat pe ko ustana ko madad walu dede lande bo mangle jonte ro wale imran khan sahab pati mane mang bo ne sujian me kilos kada do sutyal na ta so waqi pe chehra khalak tarike sab bhuli jan gayi pade mal ke nazaro baba gano party di che pasaw ke cha paruti kapla makan mane mang do ka kadiyo بیا داغی نورستو دا بیجلی دو بو پدی سیستم چی سو یونٹ بیجلی بدا پری درکو ما پاگی بانی مگ دو کشو روٹی کپڑا مکان کے چی چا اعلان کرا پاگور دا سریٹی زیاد خو خود چونکی داغا جانشین چلان دے کمر روان واغی آگا پاس پسر تا پونر سوالا زگ داغی ناکامی طرف دا مخ روان دے سلگا شبا مخ کی مگ تا خلقو مگ سر دا بیجلی لوزو کو چیز بیج خپل خاور خپل زیار بھائی سل یونٹ بجلی بتا سر اوپر در کو تو زمارو را سل یونٹ خود پتن ضروری کی خود بل ور کو مداگی باوجود بجلی نشتے نو تا سچ کے میدان وی کڑا دایو چرتا نڑے نو پاکستان تاری کی سب چسر دے دروغ وادی نہ گئی انشاءاللہ جے تا اس تو بڑے سٹیج ولاڑی ما او تو تاس تم جی یا کنا بودو یا کنا سٹین جی اللہ ستا عبادت کو مستانہ مدد وانا نا امریکہ نے مدد نہ وانا د برتانی نه وبند نه وړه او د تاسو د سر نوٹ گئی چې چا د چانه خیرات وګ هغه د بوند به چاو د سو یاک بکې کای بکې بنګې نو مونږه ان شاء الله تعالی د دې ملک صورتحال په چې د وای د نوجوان طبقه چې راوتی دا د دې ملک حالت چینج کړي په دې وجه به چینج کړي چې هر داس کم پنسر سال چې وجو ځوانوال هغه تقریبا د دیر شو غالي ته پاکستان هغه پنسر سال جو بډا شو د دې نه هغه مونږ په چا باندې لګې کیندو نو واحد یو عمران خان را وته ده چې دا هغه خدمت تاسو معلوم دي چې هغه غل و نو د شوکت خان د پاره چې کوم چاندا کړی و دا هغه د زندګۍ هغه پورو او په سیاست کې څه کول سیاست خلک د دریو شبو د بارګي عزت شهرت او ملرتیا او تاسو ماته وای په عمران خان کې د یو شي کې مشته الله تعالی ولا په خپل مقدار سره ورګلی غنډور غړي لیکن دا غسر د دې قوم غم ده داغا سر دې ولس غم ده داغا سر دې نو جوانانو مستقبل غم ده نو زه تاسو ته ان شاء الله تعالی داغا نه یو ادنا کار کول پیسې تاسو ته چې تاسو خیمه راخه ته نه رسیدې تاسو به زمونږ نه تاسو کوی امونږ به دې مرانه خاله ته پوښتو چې دې بوډی ګرام داخله زه په اول ځل باندې تومره مجمع نه ما دې سه وایې پاتې دې نه راغور شي دا څنګه چې پاکستان طریقې سره راغور شو دي تاسو د ټول ټیز شکر گزارې ما او دا پروګرامونو ودا د کمی اور دینه کله چې د کمی اور دینه بدر خان په ویشه کې پروګرام وکړو نو خلک جوړ تر جوړ پته پاکستان ترګي سم ویشه مليږي تاسو ډیر زیات شکر گزار یم او ان شاء الله د بوډیګرام خلک زما مشران یې تاسو چې کوم پیسې لګړل نشه پدې پته تاسو خوشاله او پدې پته تاسو خپګې نه تاسو چې سم مسایل راځي د تړنې دا پولیسو راټو زمنګرو نه جایز پاګه کرپشن نشته ده هغه د خپل جیبه
که یو غریب ته فایده نه رسې نه ملته نقصان نه رسې. لهذا زه تاسو نوم دا امید ساتم چې تاسو په حیثیت د یو پاکستانی، په حیثیت د یو محب وطن پاکستانی، په حیثیت د یو مسلمان راتلونکي فیصله صرف او صرف د راتلونکي خپلو د مستقبل د بچو دپاره نه کوئ. الله تعالی رحم وکړي زمونږ دا بچی آزاد شي، زمونږ د عمل د غلامۍ نه آزاد شي، د عمل مخ په ترقۍ باندې لاړ شي. او انشاءالله زه دا امید لرم که تاسو صحیح فیصله وکړه او دې موجوده وکړه چې کوم زمونږ مشران دي د دې ملک لاس زما دپاره یو ځل بیا ډېر زیات د خوشحالۍ مقام دی. د دې نه مخکې بادر خان په اویشا کې یو ډېر ښکلی او درون پروګرام منعقد کړی و. دا هم د هغې پروګرام یو کړی ده. عمر غنی او د بالاسور کم مشران، امزولی کشران او مشران چې ناست دي، دوی یو ځل زه بیا مبارکباد ورکوم چې په پاکستان تحریک انصاف کې د شمولیت وجه څه ده هغه تاسو ټولو ته معلومه ده. په هغې باندې زه ډېر بحث کول نه غواړم. لول به ملک بچ کوو، پیپ، ترانسفارمر، روډ، دا وروسته خبره ده چې ملک نه په ټرانسفارمر بسکې، په بجلی بسکې، په ټلیفون بسکې، چې بیزتی دی کېږي نو څه به پېږي؟ لول به دا پاکستان بچ کوو. مونږ چې د پاکستان تحریک انصاف د عمران خان په دې کاروا کې شامل شوي، صرف په دې یوه خبره شامل شوي یو چې مونږ به لول دا ملک بچ کوو. هغه د ملک د بچ کولو یو نعره اوچته کړې ده. دا نه چې ماله به پیپ راکوي، ماله به ټرانسفارمر راکوي، دا به د لاندو خلکو کاري، څوک په کونسلر راځي، څوک په ناظم راځي، دا به هغه ورکوي چې ملک نه مونږ به څه کوو. او بله ورځ زه په ډېر پاڼې کې د یو ډېر تعلیم یافته یو پروفیسر دی، د هغه سره ناست وم او ډېرې خوږې خبرې کولې. هغه ما دې طرف ته راغیب کړو. هغه ما ته یو خبر وکړه، د سنگاپور یو ملک دی، تاسو ټول به یې نوم اورېدلی، په 1964 کې آزاد شوی ملک دی. مونږ کله آزاد شوی؟ په 1947 کې. څومره فرق دی؟ لس کاله په هغه ملک کې مکمل افراتفری وه. ځکه دا خو هېڅ هم نه دا زموږ چې کوم دی، دا هغه ډېر زیات دغه و. د هغه یو مشر و، لیک وکړو نوم هغه ټایم کې هغه واغستو. هغه راغی په اقتدار کې، یا به خپل جیب ډکومه او یا به دا ملک ټیکومه. نن عمران خان چې غوال چې دا ملک په ټیکومه او جیب به نه ټیکومه. لس کاله بعد سنگاپور داسې مقام ته هغه ورسو. 28 سال هغه په هغې باندې اقتدار کړی دی. نن هم د هغې یو رهنما دی چې هر حکومت راځي هغه پکې یو رول ادا کوي، یو پارټ پکې د هغه شته. نن په هغه ملک کې د وړوکي غونډه کې معمولي کارکون نوکر تنخواه دومره ده چې د امریکې د صدر تقریبا د هغې مطابق ده. نو مونږ به د عمران خان لاس په دې مضبوطه وو، په دې به نه مضبوطه وو چې یاره پیپ او دا ها دې خوا دا هوا ما به نور نه چلېږي. هم دغه یوه خبره به کوو چې ملکي مونږ به یو، چې ملک نه مونږ به یو. وخت کم دی، خبرې ډېرې دي. خان به هم په اخره کې راځي، خپلې خبرې به کوي. زه یو ځل ستاسو بیا شکریا ادا کوم. خو خبره چې زه دې نو خبره هم دغه یو ده چې پاکستان تحریک انصاف زنده باد. تحریک انصاف قائدین چې کوم په سټیج باندې ناست دي، د بوډۍ ګرام د سیمې ځوانانو، مشرانو، همزولو او د مډې تاڼې ایډیشنل سچیو غني رحمان خان، د پریس مرګرو، السلام علیکم. دا نن ډېره د خوشحالۍ مقام دی چې په بوډۍ ګرام باندې کلي کې داسې یو غونډه نن په دې حالاتو کې جوړه شوې ده. زه مفتاح الدین ته او د هغه ټیم ته مبارکي ورکوم. بله خبره دا ده چې یاره اوس بالاسور کې زموږ یو پروګرام و، ډېر ښه پروګرام و الحمدلله. په کې ما هم دا خبره وکړه چې بیا هم پیپ، کوسا، ټرانسفارمر دا وروسته دي، لول ملک ته دي چې ملک نه څه بوي. او تاسو ښه کتلې د بوډیګرام حالات خلکو ته معلوم دي چې ملک نه و. زموږ څه حالو؟ څوک به یو سوړه پټېدو، زه به بله سوړه پټېدم، ماټرې را ورېدې، وای مای نښتې وای چې ملک نه و نه څه بوي. لول به ملک ټیک کوجي. او د دې ټیکه چې ده دا عمران خان اغستې ده، خو یوازې هغه نشي کولی. مونږ به مرسته کوو، زمونږ په مرسته به دا ملک ټیکي. چې مونږ مرسته نه کوو هم دا ظالمان، دا ډاکوان او دا غلا په مونږ باندې بیا سواري. د دې بوډیګرام کې ولړې مې یو خبره کوم. هغه تعلق د دې مټې یونین کونسل، بلکې د مټې تحصیل سره خاص دغه سره دی. زمونږ د بجلی مسله وه تاسو ټول ته پته ده. زمونږ وولټیج به دومره وو یا په ګرمۍ کې 10 یا 20، خاص کر د مټې پس ته باندې خبره کوم، 10 یا 20 پو په ګرمۍ کې به پنکه ماشه چا نه شړلې. هر وخت په دغه مسله وه. زمونږ یو لاین روانو د خوازه خیرې نه، خو افسوس ایم این ای زمونږ شته، ایم پی ای زمونږ شته، خو په هغې کې مونږ یتیمانانو. د دواړو دلګانو ته ما وویل چې هلکه غول بل چا کړي، خو تیس پې تاسو واچوئ.
دا لاین بل چا کړی دی خو راشه تاسو په تار څه کم دی د دې کې زموږ سره مرسته وکړئ علاءالدین د خواجه خیل د طرف نه تعلق ساتي هغه د خواجه خیلونه مجبورو ویاره په ګریډ کې ټرانسفارمر چې دی دغه دی وړوکی دی کمزور دی دا تاسو ته بجلی نشي پوره کولی هلکه خدای تبا که تاله خوډما درکړی تا خو اکثریت ووټ په دې سیمه باندې اخیستی دی د څه څنګه دی وځي خبره کې بهرحال فوج راغی هر څنګه چې بدوا د هغو به تعاون سره مونږ ټرانسفارمر راغی او هغه لاین د الله په فضل سره ترو شو نن د مټې بیجې انشاءالله کم از کم د مټه ټو الو مالته پاتې کېږي نظر آباد خان د تمې ولاین تللی د هغې نه به انشاءالله نن سبا کم از کم خیر خیر سره دویمه خبره مول سټیډیم جوړ کړی شو په مټه کې چا جوړ کړی شو دا صوبایي او مرکزي حکومت جوړ نه کړی شوی دا به چا جوړ کړی چا به منډې والی نن به یو سړی پاسي چې ما دا کار کړی دی ما هغه کار کړی دی او انشاءالله دا سر زما ژبه ده څنګه چې عمران خان په لاهور کې شوکت خان هم هسپتال جوړ کړی زه دله په مټه کې په سوله کنال باندې انشاءالله د ډېرو سر چې په هغې به د هر غریب علاج انشاءالله مفت کېږي او هغې به ډېر زر مونږ د هغې سنګې بنیاد دود خیر سره په دې میاشت نیمه کې خبرې ډېرې دي نور مشران به هم پاسي خو یو خبره ده د عمران خان د کمه کاروا چې روانه ده او بله جاوید هاشمي صاحب دی چې یاره ډېر غټ مشر رهنما دی د پاکستان مسلم لیگ نواز نائب صدر و هغه څه خر خو نه و چې څومره عمر یې قید د مشرف په حکومت کې خوړلی دی او هغه یو خپل زوړ کور پرېږدي او یو نوی کور ټوپ وهي خو هغه په دې کې څه لیدلي غټو مازغو والا خلک دی هسې خو دې شي ته نه دي روان زموږ خو ډېر واړه مازغه دي زموږ پونچ خو دلته دی د هغو د ثابت پاکستان پونچ دی هغه دغه پارټۍ کې شامل شوی دی زه تاسو له مبارکي درکوم چې په دې پارټۍ کې تاسو شامل شوی د روردا شانتګیرا نه به خفه کېږئ په دې خبره تاسو نجات غواړم نور خبر ډېر خوشرم دغه یو پاکستان تحریک انصاف زندہ باد.